سلامونه ملګرو، په دې هیله چې ټول به جوړ او روغ یاستئ. ملګرو موږ او تاسې راځو د سی ام ډي پاورفل کمانډز په دوام باندې نن یو څو کمانډونه وایو چې هغه زموږ او ستاسې پی سي چټک کولی شي. راځو سی ام ډي اوپن کوو ملګرو. هر کله چې تاسو د پاورفل کمانډز کارولو لپاره سی ام ډي کاروئ نو فرست اف آل باید تاسو سی ام ډي رن از اډمنسټریټر کوئ. صحیح ده. تاسو چې کله رن اډمنسټریټر سی ام ډي خلاصه کړئ نو هر کمانډز پکې اپلای کولی شئ. نو راځو ملګرو چې وخت مو ضایع نه سي، زه دې کمانډونه اپلای کوم. دې ښایسته کمانډونه د ملګرو خامخا یې کاروئ او خپل کمپیوټر روزانه په دې کمانډونو باندې چټک کوئ. راځم لومړی کمانډ نننۍ ورځ کې آی پی کنفیګ به تاسو ولیکئ. آی پی کنفیګ څخه وروسته ملګرو لږ فاصله به واخلئ، سلیش څخه بعد تاسو فلش ډي ان اس باندې به کلیک واخلئ. دا د انټرنیټ په چټک کولو کې ملګرو ډېر ښایسته رول لوبوي. یو د دا کمانډ شو ملګرو. راځو سیکنډ کمانډ ته تاسو به ولیکئ اس اف سی، لږ فاصله به واخلئ، سلیش سکن نو به کوئ. صحیح ده. سکن نو باندې به کلیک واخلئ نو دا به انټر کړئ ملګرو. زموږ ستاسې پی سي به اوس سکینینګ شروع کړي نو دغه ویریفیکیشن چې ده دا سلو پورې کمپلیټ کیږي ملګرو. نو ملګرو دا سلو پورې کمپلیټ کیږي. دا ډېر وخت اخلي نو زه راځم ترډ کمانډ هم تاسو ته اپلای کوم. راځم ترډ کمانډ به ملګرو تاسو ولیکئ. زه دا ملګرو دراوم. صحیح ده. کنټرول سی چې ووایي دا کینسل کیږي. دا په همدې باندې ځای باندې درېږي نو دا سلو پورې چې دا ټاسک بشپړ شي نو دا کمانډ اجرا شو. راځم ملګرو یو بل کمانډ پاورفل کمانډ تاسو ته نننۍ ورځ کاروم چې دا هم ډېر ښایسته او ښکلی کار کوي ملګرو. تاسو به ولیکئ دلته به راسي ولیکئ ډي ای ایل ډل فاصله سلیش کیو فاصله سلیش ایف فاصله سلیش ایس فاصله. نو دغه د تقسیم علامه یې بولئ. بیا به ټیمپ ولیکئ ملګرو، ټي ای ایم پی، بیا تقسیم علامه به ولیکئ ملګرو. بیا به سلیش دغه بیک سلیش به ورکړئ ملګرو. صحیح ده. او بیا به سټار نو دا به انټر کوئ. نو ملګرو ګورئ دا کمانډ هم سکسسفلي څنګه شو، اجرا شو. نو دا کمانډونه ملګرو د نن ورځ لپاره چې ستاسو په پی سي په تیزولو کې خورا مهم رول لري. هر ورځ روزانه دا کاروئ. ستاسو وینډو هم فرش ساتي او پی سي مو هم تیزوي. ملګرو ویډیو ضرور لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. خدای په امان.